لکه اوس دلته خدا اسې میله جوړه ده خلک په شپې لګی او بل چرسیان راغلی ملنګان راغلی دي لری لری زینه ناجایز خودی خو لکه اوس وخت سره چې وګوري کنه نو چس ډیر خوشاله دي بس ملنګان ته راضی بس خوشحالی رباب منګی وی نو مو خو سه بس راغلی ته رباب منګی موج مستی کو جشن کو بس دا مچونه چرسونه یو بس خوراکونه یو رباب منګی یو بس فاندی بالکل بندول پکار دی چوٹ ناروا دی غلط کئی دی سر چکم دے دا اولیاء و دا نیکان و خلق چکم دے آگا کم چای محنت کرے دے کن آگا ٹول عرص باندی و باڑ ہول دی اسی دلتا سکی گی دلتا دمال و دماکی کی گی ملنگان دی روٹی پخی گی لنگر کی گی دا دا میسی اب لنگر دے و خلق تسخیمائی مونگا دلتا چکم دے مشکولتیا دا پار راغو چی راغو چی دا ملمانو گور دا بیو دے بل دے نراغی پوچھوئے مطلب ستاغو مطلب دا دے نشا جائز دا جائز دا خبر ہے نا کنه ته ما په خبره مطلب پوښا دا د فقیر شه دی دنیا دار ور پوې حمله کړی دا دنیا دار ویلی چې دا خو سم موج دی او دا وړیر مزیدار شه دی بسم الله الرحمن الرحیم زیم شاگر الله ایوان الیسی سرا دا وخت مونږ موجود یو میا محمد عمر بابا جی چمکنی شریف کی موجود یو دا اور شروع دے زمون دا پروگرام چې کوم مقصد دے هغه دا دے چې دل دا چې کوم دے اورس لراغلی کوم کسان هغه نه چند سوالات مونږ کو نو راځي مونږ سرا السلام علیکم وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم تاسو نوم څه دے اور کوم زی سره تعلق زما جی نوم محمد وکاس ہے تعلق چمکنی سره ساتم همدغه مالت سره نن اور سورز د پہله نه پہله خو دا اور څه توي د دې څه مطلب اورس دا د اولیاء چې کوم د وفات راځي دا سالانه لري هغه ته اورس وي کتابونو کې د دې ذکر شته علماء کم کتابونو کې د دې ذکر دی دی اورس ګانش مېر مفسرین او سره قران حدیث نه د دې اورس ثابت علماء ثابت کړي لکه شاه عبد العزيز رحمت الله علیه شاه ولی الله محدث دی لوی رحمت الله علیه نه قران حدیث کې د دې ذکر شته کنه قران حدیث کې ډایرکټ ذکر نشته علماء آیاتونو په چې کوم آیاتونه دي دا غنه استدلال کړي ثابت کړي او عدل د چکم نن ډالې شریف وشو د دې سم مقصد بس دا او د خپل کو خپل یو شوق دی ها نه مقصد یې سوي کنه دا یو شیز مقصد خپل یو محبت ته اولیا و سره مهرباني شکریا السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم څه دی او کوم ځای سره تعلق دا درخانه سره نوم هم څه دی هدایت الله دې سوګنو ته اورس لب اورس لرا بالکل جی اورس اورس ته وي اورس مطلب یی مطلب اورس بس دا د خلکو اوبه مت ګوره په دا چې کم دغه دلته دی خوشاله را پاره دلته د بابا اورس دی دغه د کال په کال اورس کیږي غیر خلک راځي او جی نه د اورس یو کس ټیچر دی نو خپل مقصد دی نو تاسو څه مقصد اورس کی بس زموږ مقصد دلته راشي خلک نفلونو کی منځونو کی دغه کی په دغه مقصد لراځي ها کومه وګورو نو ال د خلک ذکر کوي ناتونه ویل شي دلته خلک چرس سکی د دې بار کې تاسو چرس خو ار یو سړی چرس نس کی او آباد با سړی چرس کی ار سړی چرس نه دی او جی دی اور سورز د پہله نه اورز د بالکل جی د اور څه مطلب د دې اورس مطلب دا رہے چې ګور د بابا جی د کال د سلور سوا کال شو کنه نن دا غ پدی رز باندې چې کم دی د وفات شو ایم دیو لکه پدی رز او خوشالیم د خفګانم دی نو دا خلچ کم دی لکه اوس دلته خدا اسې میله جوړه ده خلګه په شپې لګی او بل چرسیان راغلی ملنګان راغلی دی لری لری زینه او بل جماعت کې چې کوم دی خل ذکر کوي موس کوي ناتونه وای پوشي دا غي استاد مطلب دا اکثریت پکې فضول خلک لکه دا اوس دا فضول دی او چرس کی ملنګان راغلی دی په آرام ناس دی ای چرس کی چټیز کی چرس کی دا غي دا کار دی دا چې کوم ډالی شریف وګسو ډالی مبارک د 10 10 یره بس دا دی بابا جی له خلاف روړی او دا پاسه په واچي نور څه مقصد نشته دی شو مهرباني شکریا السلام علیکم وعلی السلام خپل تعارف وکئ کوم ځای سره تعلق دی سم زما افتخار نوم دی او د سوکنو کلی اوسیدونکو ما
دی کلی سره مثالیک ته او دل دسه دا پار راغی دی جنازګا یرا دا خو کال پکال دا می عمر صاحب اوس مناویږي دلته او دلته کی आवाज دې کلی نه بلکې ټول صبح چې کم دی نو خلک دلته کی راضی او دینه بیتم کوي او دا چې کم دی نو ډیر رسیدلې ولی دې چې غوسه زمان دی ته ویلې شي او بل دا دې چې اوقاف څومره ډپارټمنټ چې دی کې پیګه د ټول نه زیات زمکه چې کم دی نو د اوقاف ډپارټمنټ چې کم دی نو هغه دا می عمر سے پزما کا باندې چلی اور څه مطلب یو اورس دا یو شی زو مطلب څنګه چې د خلکو دا مشران وفات شي آئی پس درم کی گی بے اور پس چہلم کی گی بے اور پس کال کی گی ندی تا لکا اولیانو تا پارا عرس استعمالی گی او دا زمونگا مشران چکم تلی آگی دا پارا کال استعمالی گی چہرہ دی پس کال او کیو ختم ہوشی قرآن ختم ہوشی او راغون شی خلق دعا ورت ہوشی نو دا غسی دا ٹول خلق چکم دی نو دی راضی دل تکی دا عرس چر دا قرآن حدیث نا ثابت دے کنا زمون یرا دا خو لکه چې څنګه موږ ته مشرانو اهل سنت والجماعت نو هغه کې دا موږ ته خپل مشرانو ویلي دي بلکې دلته کې د دې مسجد چې کوم دا د دې مسجد دی د دې امامانو صاحبانو ویلي دي چې یرا دا اورسته دی او چې څو د دې تاسو د خپل ذاتی پته نشته نه موږ ته چې څومره د برنا د غشته دی موږ ته د لکه پیغمبرانو صحابانو لکه بعض خلک دا دي چې صرف حدیث او قرآن دغه کوي نو مونږ حدیث باندې معمول کوو قرآن باندې خو دې سره سره اجماع شته او قیاس هم شته اجماع او قیاس نه چې کوم دی نو دا شی ثابت دی جی او جی السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نوم څه دی او کوم ځای سره تعلق تاجد ګل می نوم دی سوکانه می کلی دی جان خان غړی کې می کور دی دلته څه د پاره راغی دلته خدمت د پاره راغلی جی من د څه خدمت دا جی کال پس د بابا جی ورسی لنګر په خو بس خالی کې د دې اور څه مقصد وی ادارو یو شی خپل لکه څنګه چې مړ یو شی کال ور پسې کای لا سل ویختی ور پسې کای دا زمونږه خوشحالي د کال په کال نو دا چر د قران حدیث نه ثابت دي کنه دا خو مونږه د قران ویلې نه د خو چې کوم سلسله مخ کې نه جاری دوه ماغه جاری کوو لګي د پیل صدینه چ روانه ده بازار تاسو ته دا پته نشته چې قرآن او حدیث نه ثابت دي قرآن ویلې نه ده مونږ بس دغه کوجا نه ویل خو پکار دي کنه ویل خو دي کنه خو مونږ اوس بوډاګانو زمونږ خو دا دغه نه ده کنه عدل ده کوم خلک چې چرسو بوډر لراغي دي دی بار کې تاسو نه دا اورس کې دام جایز دي کنه نه دا خو مونږ دا سه دغه نه کوم دا نه جایز دي خو بس دا چرتيان دي راضي پکې کوي نو څه پکاري مطلب تاسو له څه پکاري دا پرې خول پکاري دل کنه پری خول خوش خود دی چوز ملمانه تاسو راغلی لام بل راغلی بل پریدو بینا دا خو ټول لنگر رحمان بابا کے بل دی کے دے کے ٹول ہو کم دا گا سب میں دا دے چھ دا سوئی چھ دل دا خلق ذکر لراجی اذکار لراجی نو آغا ذکر و اذکار والا لگیا دی کانا جی زیارت کیا دل دا دمال و دماکی کی قربان دل دا سکی گی دل دا دمال و دماکی کی ملنگان دی روٹی پخی گی لنگر کی گی دا دا میسی اب لنگر دی و خلق تسخیمی او قربان دا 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 میسی اب لنگر دی و خلق تسخیمی و منگی لنگر اینی منگی لنگر اینی زی باورچیم دینان بایی دی مطلب تاسو بغیر دا پیسو کار کوئی بغیر دا پیسو نا پری پان کې دا لا پناما سو کم کار دی کې بچا چا سو وسي ورک دا جیتا سو نه مدد دا کم چې ډالې شریف دا ډالې مبارک د دې 10 وی دا خو جی ډالې پر رئیس خلاف په واچي او ځان کلمې او بزا ذکر کوي دا الله تعالی وسا تلاوت کوي او ځان خلاف مطلب نام د قران حدیث نه ثابت نه دی نو ولې نه الله را دې خوښ شي کنه دا کم زینس قران او حدیث کې دا کم ډالې چې مبارک دی دا کم زینس نور خو غا ذکر خو ثابت دی چې ټول ذکر کې نو کم پیغمبر کم صحابي یا کم تبع تابعین یا تابعین دا کړی دا یې چا د ملنګانې کوي او ذکر یو شی چې ملنګانو کې نه غجایش نه نه ملنګ بشریان کار کوي هغه به جایز کیږي چې شریان نه غیر شریان خو نه جایز دي هر څه تاسو دا وی چې صادر اچول په قبر باندې کلمې اچول دا جایز دا یو دستور دی خلک کوي رواج دی اسه مطلب دلته خلک غلا کوي نو دا دستور شو نه غوې مونږ نه غلا بولی کوي خلک دلته خو خلک غلا نه راځي دلته ملنګ قران حدیث نه ثابت نه دي خبر نه دي ثابت دا شی نه دي السلام علیکم وعلیکم السلام
نوم هاري سويل سو کنو سر او جی او جی دل دسدا پار راغي تیار اورس بابا جی سلام نم راغلی اورس لم راغلی تر ار پکال اورسی مونگا خوشالی لراز دا بابا جی اورسی ملنگان ام دل ترازی یرا خوشالی لالت نو ټول مشران مشران راځي نا اورس تا وای یرا بازار بابا جی خپل یو دغه کال پکال خوشالی ملنگانو او جی او جی ملنگان نه علاوه خوشالی لدس یار والله سو بس ملنگان تر راضی بس خوشحالی ربا منگی وی نور ملنگان خودل چرس مرسم سکی نو دی بار کتا سو وی چرس پکار یار چرس خو پکار نه خو بس دی و سکین اس ملنگان دی خپل مشران دی پویگی او تاسو سل راغی تاسو سم مقصد مو خو سی بس راغی تر ربا منگی موج مستی کو جشن کو او جشن کی سی وی گڑائی پکی کنا سس گڑانی خو بس سی گور سیل کو بابا اورس دے بس مینا محبت دے اورس مقصد مطلب یو کس وای چیز مزلزم پما فرض دے ثواب دے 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 دا ملنگانو بس یو خپل سر دے او خپل لین دین دے بس نہ دی اورس کے ملنگان سکے بس دا مچنے چر سنے یو بس خوراکو نہیں یو رباب منگے یو بس فندی مطلب رباب منگے پ اورس ہاں پکار دے ولے نہ دے زاد مہربانی شکریہ علیکم السلام استا سنوم سره کوم جی سرم تعلق کفایت اللہ می نوم دی جی دی کلیم اورس لرا او اورس تقریبا دی لرا غلیو دور سے مقصد مطلب خلق راضی سے مقصد راضی دور سے لوگی مانا خواہ سے خلق ددی دا وعدہ ناخلی کنا اور اس وی وعدہ تھا والی مانو چ بنگ بدی بن تپوس کو نئی وی چلے کلی یو نیک انسان وفات شی ولا غن سوال جواب شی نی بیا ورتا فرشتي وی دا من کول منو دا حدیث کی دی چ دا سی ودشا لکدا وعدہ لومبش پن چ مناوی کنا د ناوی پرنگی نو دی پاغه نسبت سره کې چې لکه دا میاسب رحمت الله علیه چې کوم دا یو نیک انسانو دنه ووم سوال جواب شو یم دغه سی ورته ویلې شي وی څنګه چې خلک کال په کال سوک جشن دی وبند مناوي ریونت کې اجتماع کیږي داسې میلاد شریف کې داسې دا اور سم کیږي دلته اکثریت کم خلک راځي دلته دی اور سکه کم قسم خلک راځي مزار ته جمعه ته خالمان راځي قال الله قال رسول بیانېږي ناتوانی کی گی ذکر و نور دارنگی چکم دی محفل اٹینڈ کی گی پکی ٹول پکی راضی دار کی گی او دل نہ چکم دا حالات دی پوڈر سکل شی چرس سکل شی دی بارا کے مطلب دا بندول پکار دی بالکل بندول پکار دی چھوٹ ناروا دی غلط کئی دی سر چکم دے دا اولیاء و دنیکان و خلق چکم دے آگا کم چاہی محنت کرے دے کنا آگا ٹول عرص باندی اوبار ہول دی اسی غلط کار کے دی بل سے ملاوی گی نا اونی بل سوک بل سے سوک پریگ دی فرایزو کې راځي چې دای په لدا خو نو څورته و چا څا سر بجګړي کې ته وسونه قتل چا څا سر بجګړي کې بالکل غلط کوي ناروا کوي اس کلم داسې نه دی پکار داسې دی دومره دومره کړي ته پوسیو کا سار مونږ دی کړي دی نه دی کړي اوس ما ټول خلکو مونږ کو ما خام دا ټول په دغه ځای باندې ناشتي مونږ نه دی کړي مهرباني شکریا نن دا اور سورز دا مې عمر صاحب بابا زیارت دی صحیح شو موجود دی په دا اور سم مقصد دورس مقصد دای جی چې دا کا دا میا سه بابا جی کال دینن 400 سال غالبا د دا وفات شو او جی نو دا جی اورس دای دا اور چې سړیو کی ثواب مې وایي ګس یاره اور اورس مختلف طریقو سره کیږي اورس لکه اوس دنه چې لاړ شو ګورې نو مختلف قسم علمان را لیدي علما را لیدي هغه چې په کوم طریقې سره ذکر اسکار سره کوي دا غي طریقه چې وګورې دا خدا ولې ټول ذکر اسکار دی پاتې شو دا نور دا چې کوم دا سګرټ مېر غټو دا چرسان وغیرہ دا سود نه چي زدا زګه چې کوم شیز دا الله پنا دا الله د نامې پخی غو خړ لیکي کی نو جایز دی او چې دا غینه علاوه د بل چا په نامه د کیږي نو دا ناجیز دی او جی استا سو نوم سده اور کوم جسر عبد الله دی د سو کنه ما دا خما هول دی دا سه ماحول خوندم کوي دا تاسو سودا بار دلته مونږ دلته چې کم دی مشکلتیا دا پار راغو چې راغو چې دا ملمانو ګور دا بیو دی بل دی نه راغی پوښې او نا دا دا اور دا اور کوم ذکر راغی دی اور چې کم دی دادا میا سه بابا جی چې کم دی اورسته دادا میا سه بابا جی اورسته دای دا بهر نه ملمان راغی دی
دی میلمانو سره مونږ ملاوی دل غواړو نه دلته چې خلک چرس کې دی بارک دا خوشی ماحول دی دا مطلب تاسو لم پکاره چې دا منی دا چې کم دی مشرانو کار دی مونږ که شران یو دا مشرانو کار دی غلط کار دی خوشی کار دی ربانی شکر جی دلی اور سو سو کنو دا سر پارا دلتا نم راگی سر جی لاز گوتی او رنگی نی دی کنا جی نمانا مشری دا سکار دے سہر چی پاسو او منزو کو کنا مون شدل تراغلیو یو مقصد لراغلیو دا او مقصدی کار دے دا خبر دا کنا دا مقصد دے دا خدا طول عوام سوک سوئی سوک سوئی مون دلتا مقصد لراغلیو ستاسو سو مقصد دے چی پرون ما جگر راغلی ما پیل کل خو ویل بیم الحمد ویل بیم درو شروع ویل لا دیر خلق دا ملنگانو دا پکیرانو نمی بدلامی پوش بے تاسو پخپل بکیر ہوئی که ملنگ زب پخپل مز بابا کیوں درینی میں میشتی مال تا خدمتو کو نچا لگو لیم نچا تنخارا کردی دا نچا لگو لیم نچا تنخارا کردی دا پکیری ہوئی الاخی کار دے پوش بے رحمان بابا دلتا ہوئی چی کلیمہ پا جب ہوائی زڑکے نلری باور پا مثال لمنافق وی نہ مسلم و نہ کافر خطا سنو اللہ وحدانیت او د نبی علیہ السلام سنت جواندی ساتل نه او دلته مونږ راغلی یو دل نه وی راغلی چې عمر بابا تی مونږ لرا کی نه پہل نبی علیہ السلام بے الله پوش پہل الله خو بے نبی علیہ السلام مونږ چې دوا کی ادو یا الله دا دوا د مونږ نبی علیہ السلام ته ورسوي ادم بابا وا بی بی تا نه نه صحیح شو واره ته ته امامان نبی کرام صحابه کرام شهیدان پوش وی دا کل بو یادې چې باباګان مونږ نه غواړو پاک مخ کې وی به وو پسې درو تی پاک رست وی نو دا دوا شو دا ما ته وی چې نشا کول ور سره پکړه رمضان الله لو تارام نشي ویلې او رام تعالی نشي تاسو بخپل نشا کوي دروغ بنو یا ځانو سوال له سوکارو نس کم زه چې ځان ته وګورم ما سره خایم نه مسکین سړی کنه چې سلور سو غټه درو سو چرس نه ملاویږي بیا بغلا کې به الله غنه ساتلی ناجایز خودی ناجایز خودی خو لکه اوس وخت سره چې وګوري کنه نو چس ډیر ښه دی مطلب صف صوفې دی چرس خشې دی په دې سره نه وي واره یو لس روپۍ دې سره نه وي پوخ پوخ عزیز دی یار دوست دې ځان سره نه پریدي عزیز دې ځان سره چرس خشې دی چرس خشې نه دی اوسې نه کولې ته مولا ټول ساتي زه ټولو ته ویم چې چرس خوښې نه دی چې دا کمو پسې نښتی دي او نه یې پرېږدي دی د پاره دی خو ته اسانه کی ځکه چې نه یې پرېږدي مونځ اودس رورا پنځه وخته چې د ډو زور نه وي په مانځه کې څوک سوي مختدیو کې امام کنه خو لکه پنځه وخته مونځ اودس کوي بچي مور پلار قدر وکي هغه کار کې کار لري چې کم کې کار ساتلی شي دا پکیری لاخي کار ده کې کار ته توبو نو کاږي د خلکو ها توبو نه کاږي نشه نه کوم نشه خو آرامه ده الحمدلله موږ شفاعت داسې لوی نبی کړی دی هغه مو په ساتي کنه موږ دا هغه اراده دشته خط دا هغه رحمت دی لوی توبه کې ها توبه خو وړه دې کې شر زلو باسي نشه نه توبه کې ها نشه نه توبه مو ونیشتا نشه نه توبه چې پکې دې سره ټچ شو بس نشه نه توبه شکریا وعلیکم السلام تاسو نوم سره اور کوم زی سره تعلق عمران نوم دې او سوکانو سره تعلق دې سوکانو سره تعلق دې دلته څه د پاره تاسو راغلي یاره دلته اورس ل راغلی یو اورس څه مطلب دی یاره اورس میله ده میله ده اورس ار یو شی یو مطلب یو نه اورس مطلب مانوی وادي دا وادي دی کس بس دا اورس لکه وادي دی مطلب اورس وشی نو سوشی ثواب ملاوی کی سکی یاره مان ته پوسو نه دونه مګو مطلب تاسو ډیر اکټ وای کنه تاسو ویډیو غانې ما کتلی دي تاسو مال چې تاسو د مکمل معلومات وي ته دونه معلومات نه دا اور شې د قران حدیث نه ثابت دی کنه یاره دا جره ته پته نشته پته نشته مطلب چې یوشیز چا ته پته نه یی نو کول پکاره یاره هغه نه ته خجی خجی ریډي السلام علیکم وعلیکم السلام استا سنوم صدق زمانوم دی جی محمد علی محمد علی کوم زی سره تعلق دی زشنا غره بازار دل دا صدا بار دا زمون بابا دی کنه می عمر بابا صدا بار بابا خو دی صدا بار بابا سره زمون غ مینه دا صدا بارم ناراضو
او بابا سره مينم د کال پس بابا لرزو او پس مونږ له ډیره خوشحالي ملاويږي او ډیر مونږ مطمئن شو او یو کال لپاره نو دی عرس کې کم کم عبادتونه کی عرس کې خو دا طریقت لین دی دی ته طریقت وای و دې څوک نه پويږي زمونږ د پیښور خلک دومره نه پويږي او پیښور نه بار لگا سین اقوا دی خو دا په دې شیب خلک پويږي زمونږ وطن کې شریعت دی کنه په طریقت څوک نه پويږي هغه وای دا څه دی دا دا څه دی ډیر خلک تنقید دا کوي ډیر خلک چې دل دا اکثر لپاره دی ورسونو کې چرس والا دا خبر ها چرس فقيري بوټي دی کنه چرس کو دنیا دار دا پاره نه دی کنه چرس فقيرانو دا پاره دی ٹھیک شو جی دا فقیر ایجاد کړی دی ځان دا پاره هغه اوس کی په سکون کی نی او دا دا یو دا جزې بوټي دی لکه دو دشمنانی کله ټرایو کوي چې یو بل قسمونه خوري چې یو وای زوې بیګاله لوما او بل قسمونه خوري چې زوبې سارا لالوما مستاسو مطلب یو سیګریټ اوس کی چې یو سیګریټ اوس کی هغه دواړو نه یو کس ٹھیک شو نو هغه په جړا وای یار تاسو مې عمر سے بابا مرید وای تاسو نو مې عمر سے بابا خو نشه بن بے شک نه کوله کنه هغه به ولې نه ګوري یو هغه طریقت کو نا شریعت کې ماغو خدا طریقت لین دے کنا شریعت نہ طریقت وتے دے طریقت شریعت عمل پکار رہے کنا طریقت معرفت نہ پس طریقت دے شریعت چ دے دا واضح خاری کنا پنجو وقت مس مطلب ستا مطلب دا دے نشہ جائز دا جائز دا خبر ہے نہ کنا تے ما پ خبر مطلب پوچھا دا دا فقیر شی دے دنیا دار ور پوی عملہ کرے دا دنیا دار ویلی چې دا خو سم موج دی او دا وړیر مزیدار شی دی دا دنیا دار د پاره نه دی فقیر د پاره دی دا فقیر د کینی یو خواته وس خدای دا غیر وټه غمینه د نور دا د دنیا دار د لیونی دا خبرم ټیک ده چې دلته خلک موزه ودا سم نه کوي دلته کم نه زیات تر زیات تر فقیر سی دی مطلب تاسو مطلب دا سه کسان دا کم چې فضول ناسی ڈولکی مولکی مدل دے دا ہم گناہ دا دل اس تا سول اس پکار دا خاکون یو خبر دا نہ دا اصلی خبر دا دا چے منافقت دے دا تھرڈ کلاس تاپ کا دا بالکل والی شوی سدی دا دمرا والی شوی دے جے دین دا مست تپوس کئی او دا روٹے دا علاج چری تپوس نہیں دے کڑے ٹھیک شو گوت پیو چئی کلے تپوس دے دا لے ونی بچ تے دل تپوتے پکار مرانو لدا کنه کم مشران چې دلته ورس لرازي پکار په دې لاس وخی مطلب تا ته غمایل دا خود قرضه شکار خلق دی نو هغه د پاره هر در بند دی هغه چې خپل بیٹک کیم کی نی نو دروازه په سر اعتراض شي چې الګ عدالت کی نی تا اخر کې بدا ته پوسو دا کم ماحول چې دلته چرسو مال دا ختمول پکار دی او بالکل الله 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 الله